نو خلق د خلقو استقبال په قالین سره کوي او د قرآن د طلبو استقبال رب العالمین د ملائکو په وزرو سره کوي. تاسو ته د ملائکو وزري غوړي لتزع اجنحتها رضا لطالب العلم. ملائک خپل وزري غوړي د پاره د رضا د طالب علم، د پاره د خوشالولو د طالب علم. دا صحیح حدیث تے دا امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ڈاکٹر شیر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ اکوڑی کی منگتوی وی یو طالب وی اغد اخپدی سی راپری خودا وی چی دل تا وزر کم دے. نبی علیہ السلام وی ملائک دی تا وزری غوڑے وی اغد اخپدی سی راپری خودا چی دل تا خو وزر نشتا وی دا اغی طالب علم پخپکی بیا چنجش ویو پاگی خپکی خوا. احادیث دا امام الانبیاء دا طولی دنیا رشتینے دے، صادق دے و مصدوق دے. خوا اغا چی خبرو کی اغی کی با دا دروغ و شیبم نی انشاءاللہ دا مکمل رشتینی دا امام الانبیاء اغا صادق و رشتینی سوچا خبری دی چی امام الانبیاء منگتویلی دی. نو دا د طالب علم استقبال نے